سره ملګري شو د دوی خو چونکې عقیده خو نه ساتل چې ابوبکر رضی الله عنه خلیفه دی یا عمر رضی الله عنه خلیفه دی نو کله چې میدان هغه ته ورسېدل چې اوس مقابله راځي وایي وسیته چې ستا د ابوبکر رضی الله تعالی عنه او عمر رضی الله تعالی عنه د دې باره کې څه نظر دی هغه وایي دا زما د نیکه ملګري وو او دا ښه خلک دي څنګه یې جوړ بس هغه وخت نه دی جدا شو ځکه دا موږ دا رافضه نوم لیکلی دی رافضه څه معنا علما لیکي رافضه دقه وخت دې رافضه نوم کېښود شو هغه ورته ویل چې رفضتموني تاسو زه پرېږدم د میدان کې پرېږدم څوک یې پرېښود زید بن علي بن حسین بن ابي طالب رضي الله عنه او رحمه الله هغه یې پرېښود په میدان کې حسین رضي الله تعالی عنه پسې خطونه لېږل صحیح تاریخدانانو لیکلي دي چې راشه راشه موږ درسره ملګري کوټه تاریخدانان لیکي چې د فساد مرکز و په هغه وخت او فسادات ټول هم دې نه ولاړ شوي دي خطونه به یې لېږل راشه راشه چې کله راغی چې جدا شو په میدان کې پرېښود ځکه دوی خو دین والا خو نه دي چې رښتیا دوی واقعي د اهل بیت والا دي قتل کړی چې دا په حقیقت کې هم دوی قتل کړی دی د دې وجې نه د دوی په کتابونو کې وخت نشته زه تاسو سره یې کړی ویم همدا دي چې حسین رضی الله عنه شکایت کوي چې تاسو ما سره څه وکړل فاطمه رضی الله عنها څه وایي چې تاسو ما سره تاسو څه وکړل څه ورته وایي فاطمه رضی الله عنها د هغې وروسته ځکه فاطمه رضی الله عنها بیا وفات شوې تاسو څنګه دا څه وایي چې دا تاسو قوت وکړل نو اوس دې باب ستړي چې ګوره امامان چې دي یعلمون مصایبه ویږي چې کله مري والله لا يموت الا باختیار منه دوی نه مري مګر کله چې غواړي تاو خدای امامان دا ویلي علي رضی الله تعالی عنه دا ویلي چې زما مرګ په ما په اختیار کې دی او یا هغه دا ویلي زما مرګ په اختیار کې دی هغه مسیح دا ویلي زما مرګ په اختیار کې دی هغوی علما څه شي ځینې کې علما دي ځینې کې زاهد خلک دي چې د ټولو سند او د هغې هغه تاریخ نشي بیانولی وخت نشي بل باب تړي بيوجه أن الأئمة عليهم السلام يعلمون أن ما كانوا وما يكونون وأنه لا يخفى عليهم شيء إمامات تريدي فقصة تسوي لفاقبا يفيجي تتفيد وسبكيجي فاقبا إيش شيء فتفاقيجي لا الله تتفاقي أنت في كلمة كي كلمة خط بكرك إمامات دي كمان الإمامات تقام تنزم ركن دي كلمة خط شوان نقول بإمامات مبارك إذا خبر الله سفتنا بشارة كي الله سفتنا بشارة كي إمامات مبارك كي نبقى مثلا بابونا قد يخبر كتاب الكتاري بل بات تريد عرض الأعمال على النبي صلى الله عليه وآله والأئمة عليه السلام أعمال تريد پیغمبر باندې واجب کی او د امامان باندې واجب کی لا تکم عملونه کوي دا وی توړه دي بل بات تريد أن الأئمة على ظاهر العلم وشجرة النبوة ومختلف الملائكة امامات تريد علم معدن دي قانون دي علم او نبوت ولي او ملائكة دي درجة ملائكة واحد درجة بل بات تريد أن الأئمة ورثوا أن النبي وجميع الأنبياء والأوصياء امامانو چې د پیغمبر علم دوی ته میراث کړی دی نو ټول انبیاء علم وړی دی بل باب طریق باب العلم انبت عندهم جميع الكتب التي نزلت من عند الله عز وجل امامانو سره ټول کتابونو علم دی تورات انجیل زبور قرآن څه کتابونه چې تاسو دي هر خرافات امامان به تعالی ولا خبرن بل باب وابرا وراء الملكه وجعل انه لم يجمع القرآن كله الا الائمه عليهم السلام قرآن بلشان نه ذکر نه ټول کړي مګر امامانو دا بکر جناب الله څخه دې کړی دا خطا کړی سره دینا په صحیح روایت کې راځي چې علي نبی طالب رضی الله تعالی عنہ فرمایي اطاعت لا تقول في عثمان الا خيرا وعثمان رضی الله تعالی عنہ مبارک تاسو خبرې مکوئ مګر د خیر خبرې کوي دا څو کوي علي رضی الله تعالی والله ما فعل في المصاحف الا عن بلاء منا د چې کوم کار په مصاحف او قرآن په جمع کولو کې کوم کار کړی دی دا زموږ په مشوره باندې کړی دی تاسو د عثمان رضی الله تعالی عنہ مبارک خبرې مکوئ دا په صحیح سند سره علي طالب الله ثابت او دې راځي هر شخص چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا استحي ممن استحي من المسجد تستحي من الملائکه زدا تعالی حیا لكم چې ملائکه دا نه حیا کوي عثمان رضی الله تعالی عنہ دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وایي او دې هغه مبارک مسوار کې دا باب چې امامان کې قرآن دې جمع کړي بل باب طریق امامان جعلمون جميع غيرهم من الذي خرجت الى الملائكه والانبياء والرسل امامان ټول باندې چې ملائکه تعالی پیغمبران تعالی پرې پويږي ولې دا چې ولوي دا دوه چې ونه کړي نو قرآن ونه مني سنت ونه مني نو خو څه به تړي نو دې وجه ته بیان چې دا کتابونه ولې لري همدا کتابونه کې څنګه دروغ تړي دي چې ما تاسو ویل چې په یو صفحه کې یو خبره کوي ورته راځي په خبره دا نو بابا وکړي راځو دیتا
چې هر کله الله به نه مانی ګوره علي رضی الله تعالی عنہ په کار کې دا وایي چې دا رب ځنه آیتونو تفسیر دا قرآن آیتونو تفسیر دا دې کړی دی چې ولا یشرک بعبادت ربی علیه مثال رحم دې آیت تفسیر دې کوي تحریف هم په معنا کې کړی دی هم په لفظ کې کړی دی هم نه بل نو دا وایي شریک نه کوي دا الله د عبادت ربی چې خدای چې الله عبادت سره شریک څوک نه کوي هیڅ څوک شریک پیدا کوي معنا دا معنا دا غره صحیح معنا دا دی وینا ولا یشرک بعبادت ربی نه مراد دی التسلیم لعلی رضی اللہ عنہ مانا دار علی السلام صدا تسلیم کا ولا یشرک معه في الخلافة من ليس له ذلك ولا هو من اهله سوق سره په خلافت کې مشرک کوا چې اهل نه یعنی ابو بکر رضی الله عنه عمر رضی الله عنه دا د خلافت حقدار نه بل دې دا کې د تاسو چې دنیا او آخرت د امام خلاص کړه دیو جن علی رضی الله عنه کو بارک دا وي چې قیامت صدا تای وي د جنت مالک هم دا دی او مالک هم دا دی قیامت صدا تای خلق سره حساب دا دا دین دی دا اسلام نه په ایمان باندې دا اسلام پاتې شو دا د دې عقیده دا موږ په افترا نه کړی دا د دې کتابونه وایي ورونو چې دا خرافات ذکر کوو ګوره حتی چې په دې قوم کې څه کېږي دا وایي امامان کوي بحار الانوار د مجلسي هغه وخت چې صفویانو دولت دا 1211 کې راوپات شوی دی مجلسي غاز کلا رجل یا یوسف لفظ جلد کتاب لکړی بحار الانوار د غاز کتابونو د خپلو خرافات ټوله جمع کوي تقریبا یوسف لفظ په هغې کې دا وایي ایو راوي ته منسوب کړی درو خبره زه ابا عبدالله سره وما دیوت علیه السلام وایي اسما چې کوم دی برېښنا وکړه او غرمبای شروع شوه ابا عبدالله ویل چې اما انه ما كان من هذا الران ومن من هذا البرق فانه من امر صاحبكم دا کاش کوم دا غرار اوري اسمان کنه دا اسمان غرار شوري دا پړکا چې تفسیر یې تاسو خبره کوي چې دا تاسو د مرګ د خوانه دي نو وایي چې دا هو صاحبنا دا څوک کوي قال امير المؤمنين عليه السلام دا څوک کوي دا اسمان او باران دا غابا او غزاو او برېښنا دا حاوی کوي همدارنګه دا عقیده ساتي په هغو کتابونو کې لکه بصائر الدرجات چې دا ملا په 209 هجري کې پیدا شوی مصاب شوی دی دا پر پیری ملا او دوی وایي چې دا د یولسک امام ملګری او غټ په حدیث دی په باندې هغه ډېر روایتونه دا راوړي چې وحي زموږ امامانو ته نازلېږي وحي زموږ امامانو ته څه کېږي نازلېږي دا روایتونه راوړي چې علي رضی الله تعالی عنہ جبرئیل علیه السلام په صحیح کې سره مرکه وکړه جبرئیل زموږ امامانو ته راځي دا قرآن په طریقه اوس باندې روایتونه جوړوي چې زموږ امامان داسې دي زموږ امامان په غیب پوهېږي زموږ امامان ته وحي کېږي زموږ امامان دا وایي زموږ امامان معصوم وروره د دې وجې نه دا ټول به نه پرېږدو دا چې وایي معصوم دي دا یو ګبراتو ګمراهي سره د دې نه چې موږ وایو چې معصوم څوک معصوم رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې الله ته وحي کوي په دې کې به اهل سنت دغه چې ولا ګناه کېږي دغه بحث کې نه وځو زموږ عقیده دا ده چې انبیاؤنا په هغه امورو کې چې هغه د تبلیغ سره تعلق لري انبیاؤنا ګناه نه ساتيږي کوم خدای ته صادر شي هغه واړي خو د انبیاؤنا په هغه امورو کې چې تبلیغي د دین تبلیغي انبیاؤنا دا خدای نه صادر شوی دا خصلت دا خاصیت یوازې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نورونو امامانو مبارک دا وایي وسط قرآن کریم مبارک دا وایي د احادیث مبارک دا وایي نو قرآن او احادیث استا فاتح کېږي صحابه نو څه ملګري نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مرګور مبارک نو څه عقیده ساتي رسول الله صلی الله علیه وسلم په مرګور مبارک ساتي کافی د کولری ډېر روایتونه دي خو دا ایو روایتونه کافی د کولری کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه خلکو رسول الله خلکو مرتد شو مگر درې صحابه مگر درې وای کافی د دې یو کتاب عیاشی تفسیر دی بل کتاب بحار الانوار دې غټ کتاب دی بل محمد ابن علي باقر نا سره دې چې عارف شوی دی دوه تړي پوری وای چې کان الله کان الناس اهل رده بعد النبي الا ثلاثه رسول الله صلى الله عليه وسلم دا مستخلق ټول مرتد شو مگر درې پاتو بس درې د مقداد رضی الله عنه سلمان فارسی او بدر غفاری راوي دول اغبياء او احمق دي دول خو بیا کوي چې په دې کې بیا علي رضی الله عنه
علي رضي الله عنه دې کې څه شو دا ما په تاسو په ورته ویل دا ترې چې راته څه کې زمي راته کې راځو زمي کې راځي نه لګلې خدا معتمد راته کو دي کې وقت الخطاب چې هغه غټ ګناه دی فبرسي دي سوال سم قرن تقریبا 1300 کې دا دغه شوی دی وفات شوی دی په قرآن په باره کې ایران دا کتاب چاپ کړی دی دا کتاب یې کړی چې فصل الخطاب في تحريف كتاب رب الأرباب فصل الخطاب في تحريف كتاب رب الأرباب معنى دارتي دا خبرة واضحة بين أول كده الله في كتاب كي تحريف شمالي دي وجه التحريف دي غصب له كريني قمي صدوق وصفار ودا طول مجلسي بحار الأنوار دا طول دي غصب له دا وجه قرآن كي تحريف دي قرآن محرف دي قرآن صحيح دي نو د صحابه مبارک چې قرآن ما ته د صحابه مبارک راغلی هغه مرتد شو دین پاتې شو قرآن لا ختم شو د پیغمبر احادیث ختم شو نو د دې وجه تاسو مخکې خبره وایي چې امام ابن زرعه رحمه الله چې وایي چې څوک دی وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملګرو مبارک کې ګړې ده دا وایي عیبونه بیانول هغوی باندې تعلونه لګول په دې پوه شه چې دا زندیق ولی قرآن و سنت منتر چا دخوانا راسید رہے منتر قرآن محفوظ چویس تغییر و تبدیل فکی نشتر چا دخوانا راگ رہے دا ذکر صحابون راگ رہے دا اسلام چه نرائی تخوش شوئے دا چا جهدو دا فتحی و کامیابی چه مسلمانان دا تبشوی و دا نرائی فبوش کود کے اسلام خور شو دا چا خور کرے ایا ذکر صحابہ نو دغه صحابه چې الله رضي الله عنهم ورضوا عنه الله راضي دي دا غیر راضي دي الله راضي دي او دې ته غوسه دي نو دې له الله مقابله نه کوي دا په دې باندې پاتې کیږي دوی اصلا د اسلام دین دوی ختم کړی دی دوی د اسلام دین ختمول غواړي دوی اصلا د اسلام په دین کې داخل شوي نه دي دا کوم قانون چې کوي هغه هر یو لپاره دوی تعلیل او سبب ذکر کوي ګوره بل روایت دا وایي چې اکثر صحابه رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې وایي دا منافقانو د رسول ته په دا چې وایي منافقانو د اسلام په کې ډېر کم راوړی وو دا تاسو یې عقیده نه وي دا اصل کې ظاهره کې وایي چې کوم دی لغو ده اصل ظاهره کې اسلام د مسلمانانو نه راغلي کې دي منافق نو دا اوس يهودو په دي کدا مسلمانان دا مسلمانان دي چې صحابه د رسول په دور کې ټول منافقین او لک خلک کېنو او رسول ته نو ټول مرتد شو نو یو د بل سره تلاقي لري چې یو تر هغه په حیات او بل کې منافقین او بل تر چې مرتد شو معنا دا هغه واکه مسلمانان یعنی یو د بل سره د خبرې تناقض او تضاد لري ګوره عمر رضی الله عنه بارک سوي لږ خبرې کوم ابو بکر رضی الله تعالی عنہ مبارک وي چې خدمه فی اکثر عمره للاوثان د ټول عمر عبادت د بوتانو کو ابو بکر د عبادت چاته بوتانو هغه چې الله یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا الله د پیغمبر ذکر کوي د هجرت واقعا کې چې کله یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا چې خپل مرګري ته وایي چې مخه پکېږه الله دې سره دی هغه څوک چې الله ورسره دی دا الله نصرت او تایید ورسره دی او دا خبيثان او دا کذابین او دجالین وایي چې د ټول عمر د اوثانو د بتانو عبادت کړو بلکې راځي چې عابدا للاصنام دا د بتانو عبادت کوونکو وكان يصلي خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم والصلاه معلق في عنقه وسجوده له رسول الله صلى الله عليه وسلم نے گرتا تاکہ سے گرتا من کو ہونے کے بت دے پگارا کیا چولے وہ سجدے په حقیقت کی دی بت وای کولا سجدے وی الله پر ذکرې پر رسول الله پر روانو او وای دا وای کافر دی ور کافر دی چې دا هغه تاسو سره جنگ کو چې هغه د مسلمت کذاب چې د نبوت دعوی کړی و دا دې پښتو چې دې کوم جنگ کړی د مسلمت کذاب او دا تاسو سره د نبوت دعوی کړی دا نو وای په دغه وجه باندې ابو بکر رضی الله تعالی عنہ کافر دی او چې دروا وران دا مسلمانان دي
نو بیا څه وایي نو دې کتاب